دلته موږ چې وکړلو یو یوزر ډیفاین کلاس هم جوړ کړو د سیټور په ډیمو سره. سیټور مطلب نورمالي موږ د سیټور ایبریویټډ فارم دی د څه شي دپاره د کنسټرکټر دپاره. خو په دغه کې موږ ډیمونسټریشن کو د کنسټرکټر. څه مطلب کنسټرکټر یې موږ سره او دغه ریلیټډ بس پراپر ډیفینیشن موږ سره دا یو یوزر ممبر فنکشن دی چې دغه کې هیڅ قسم ریټرن ټایپ نشته. پیله خبره دا یو داسې ممبر فنکشن دی چې د دغه نیم به مست د کلاس د نیم په شان دی وي. دا اوس ګوره ما اوس څه لیکلی سیټور ډیمو او بره د کلاس نامې ته که وقسم دا ما سره ده. درېیمه خبره ده چې دا فنکشن اوس فی الحال ما سره څه شی دا ډیفالټ کنسټرکټر دی او ډیفالټ کنسټرکټر کې ما څه شی کړی اووررایډینګ کړی. ډیفالټ کنسټرکټر ګوره موږ سره چې کله وي تاسو جنرالایز ډیفالټ کنسټرکټر تاسو په کار دی چې څوک درته وښیي تاسو ته ډایرکټ پته لګي. کله هم چې یو کنسټرکټر وي مطلب یو فنکشن وي او هیڅ قسم ریټرن ټایپ یې نه وي د ډیفالټ دپاره تلیار جوړم چې کوم یو کنسټرکټر به ډیفالټ وي. یو کنسټرکټر دی نه یو فنکشن دی او په هغه کې ریټرن نشته. دا پیله نښه نښانه شوه چې دا کنسټرکټر کیدی شي. دویمه خبره ده چې د کلاس نامه او د فنکشن نامه چې سیم شي نو دا دویم هغه ایویډنس شولو چې دا کنسټرکټر کیدی شي. او کله چې په پیرامیټر کې چې شی هم نه وي نو دغه ته موږ څه یو چې دا ډیفالټ کنسټرکټر دی. او کله چې ته په خپله په کوډ کې ولیکې نو دغه ته موږ ډیفالټ کنسټرکټر اووررایډینګ یو. اوس خو بینه نه هېرېږي که نه. ګوره یو فنکشن کنسټرکټر کله کیدی شي پیله نښکه یو فنکشن ما ولیکلو دا کنسټرکټر دی که نه دی ته به یې اول ریټرن ته وګورې. ګوره که هر قسم فنکشن وي او ریټرن یې نه نو موږ به وایډ لیکو. کله چې هیڅ شی هم د یو فنکشن په سټارټ کې نه وي نو دا هغه یو روټ جوړ شو چې ممکن دی چې دا کنسټرکټر وي. اوس دا زه څه یم چې دا ممکن دی چې کنسټرکټر وي په صرف په ریټرن ټایپ باندې ځکه چې ډسټرکټر هم همدغه شی وي که نه هغه کې هم ریټرن ټایپ نه وي یا به کنسټرکټر وي یا به ډسټرکټر وي. اوس څه شی دی دا به زه مخکې ګورم. کله چې د کلاس نیم او دا چې کوم د فنکشن نیم دی دا ایگزیکټلی سیم وي دا دویمه نښکه شوه د کنسټرکټر دپاره. دا مطلب دا ډیفرنشیټ شو چې دا ډسټرکټر نه دی. اوس کنسټرکټر مختلف ویرایټیز دي. کوم یو کنسټرکټر دی نو دی موږ ته څه شی وښیي دا موږ ته د پیرامیټر لیست وښیي. که په پیرامیټر لیست کې چې شی هم نه وي نو دا موږ سره ډیفالټ کنسټرکټر دی. او که په کوډ کې تو لیکلی و نو دغه ته موږ ډیفالټ کنسټرکټر اووررایډینګ یو. کلیر شولو. اوس په زه دلته لاندې راشم دغه فنکشن له ډسټرکټر له. بله خبره ده چې کنسټرکټر یو داسې سپیشل ورته څه فنکشن خو ځه شو یو خو په دا وجه ورته یي چې دغه کې هېڅ قسم ریټرن ټایپ نشته دی. بله ورته څه دا نامه اخلي ځکه چې زه هر څومره آبجیکټ کریټ کړم د آبجیکټ په کریشن ټایم کې اټومیټیکلی دا کال کیږي. مطلب چې ما سره څومره فنکشنز دي ممبر فنکشن د کلاس دا یو سپیشل ممبر فنکشن دی د کلاس. هر ممبر فنکشن اکه سټیټیک دی او اکه نان سټیټیک دی. دلته اوس یو نوی ټرم پکې بله مې اډ شولو فنکشن کې سټیټیک او نان سټیټیک. څه مطلب کله هم چې یو فنکشن زه په آبجیکټ سره کال کوم دا به نان سټیټیک فنکشن وي. کله چې یو فنکشن زه په کلاس په نیم باندې کال کوم هغه به ما سره سټیټیک فنکشن وي. مخکې به راشي خو علي تاسو چونکې د ریکارډینګ کې کېږي که بیا هم ځان ته نوټ کال نو دا تاسو سره یو ایکسټرا شی راغلو چې سټیټیک او نان سټیټیک فنکشن هم کیدی شي. خو بیا دلته اوس ما سره چې کوم کنسټرکټر دی دا اټومیټیک مونږ وچ کال کیږي. څه مطلب کله هم چې د دغه کلاس هر څومره آبجیکټ زه جوړ کړم یو نه واخله تر ان نمبر پورې نو دا به ما سره یو نه واخله تر ان نمبر پورې اټومیټیک په خپله کال کیږي. کله چې زه پروګرام رن کړم اصل کې په دغه کال کېدو کې کیږي څه شی د دغه آبجیکټ دپاره آبجیکټ مونږ څه شي ته یو فزیکل انټیټي ته یو که نه. نو اټ مین چې فزیکل انټیټي دا اوس موږ سره کوم قسم فزیکل انټیټي ده دا داسې فزیکل انټیټي ده دا په میموري کې ځای نه شي ځای به هلته ونه شي چې کله آبجیکټ کریټ شي نو آبجیکټ په کریټ کېدو باندې چې دا ځای وله نیسي دا هغه ټیکټ ریزروایزر دی چې کوم ریزرویشن کي نو دا څه شی وکړي دا لیبلینګ وکړي په هغه میموري کې چې دا د دغه آبجیکټ دپاره شوه دا د دغه آبجیکټ دپاره شوه دا د دغه آبجیکټ دپاره شوه. نو ریزرویشن آف میموري دپاره یې موږ سره څه شی استعمالیږي دا فنکشن استعمالیږي. ډسټرکټر څه شی دی دا هم سیمیلر لکه موږ سره څرنګه کنسټرکټر دی یو سپیشل ممبر فنکشن دی. څه ورته سپیشل یی اولنۍ خبره ریټرن ټایپ یې نشته دی. دویمه خبره ده چې د کلاس نیم او دا نیم سیم دی خو ډیفرنشیټ کیږي د کنسټرکټر سره په څه شي باندې چې دا ټایل ډیسیمبل دی ورته مخې ته. کله هم چې د یوزر یو ممبر فنکشن موږ سره په یو کلاس کې دننه وي په سیم نیم د کلاس خو مخې ته څه شی وي پریسیډینګ دا ورډ وي
دا به څه شی وي؟ دا به ډسټرکټر وي. اوس دا کوم ټایپ ډسټرکټر دی؟ ډسټرکټر کې مختلف ټایپس دي. دی موږ سره دی ډیفالټ ډسټرکټر. ما څه له ووایي چې ډیفالټ ډسټرکټر؟ ځکه چې په پیرامیټر کې شی شته نه. او کله چې زه ډسټرکټر په خپله ولیکم نو دغه ته موږ ډیفالټ ډسټرکټر اوورایډینګ یو. اوس دغه ته د سپیشل ویلو بله ریزن څه شی دی چې که زه دا ونه لیکم هم دا اتومیټیک په خپله باندې کیږي. اوس په خپله باندې کیږي نه څه مطلب؟ کله چې زه دا پروګرام رن کم او دلته ما څومره آبجکټ جوړ کړي دومره میموري انیشلایزیشن وشي، دومره میموري. دا اوس ما 4 آبجکټ جوړ کړي نو د 4 آبجکټ په نامو باندې ما سره څه شی وشي؟ ګوره داسې شکل کې ریزرویشن وشي. فار ایگزامپل دا ما سره یو آبجکټ شولو، دا 2 شول، 3 شول، 4 شول. په دغه باندې څه ولګالو؟ لیبل په ولګالو OBJ1 آبجکټ 1، په دغه باندې آبجکټ 2، په دغه باندې آبجکټ 3، په دغه باندې څه آبجکټ 4. اوس په دغه کې چې کلاس ته نو دغه کې به خامخا باونډري وي، څه شي انټرنل باونډري چې دا موږ سره ډیفرنشیټ کوي لیول د څه شي د ډیټا او د فنکشن. که دغه کې ډیټا وي نو موږ سره سنگل ډیټا وا ان ټایپ، مطلب یو انټیجر ټایپ ویریبل وو، دلته هم ان شولو، دلته هم ان شولو، او دلته هم څه شی شولو؟ ان شولو. او په دغه کې انټرنلی پبلک دا ما سره څه شي؟ دا پرایویټ دي. په دغه کې 2 قسمه فنکشن دي، یو کنسټرکټر او بل څه شی؟ بل ډسټرکټر دی. دا که مثال په تور باندې ما پکې ولیکل نو دغه ته موږ څه اوورایډینګ ورته یو. او که ما ونه لیکلو نو دلته وي خو موږ ته ښکاري نه، او چې نه وي نو څه شی کي چې کله یې زه ونه لیکم دا په میموري کې اول خو دا چې د آبجکټ لا لوکیشن ویر کی، او دویم دا چې د کوم ان ټایپ ویریبل دی دا د 000 نه انیشلایز کی، ځکه چې دغه ډیفالټ انیشلایزیشن وکي. اوس ما څه شی کړی؟ ما کنسټرکټر ډیفاین کړی. کنسټرکټر مې چې ډیفاین کړی دی نو د آبجکټ په کریټ کېدو کې ما په کنسټرکټر کې میسج لیکلی چې آبجکټ کریټډ، آبجکټ کریټډ، آبجکټ مطلب 4 پرې دلته به دا چې کال شي میسج به راکړي چې دغه لپاره آبجکټ جوړ شولو. دلته چې کوم کنسټرکټر دی چې دا کال شي دا به میسج راکړي چې دغه لپاره جوړ شو. دلته چې کوم کنسټرکټر دی دا به میسج راکړي چې دغه لپاره جوړ شو. دلته چې کوم کنسټرکټر دی دا به میسج راکړي. 4 آبجکټ دي نو 4 پرې به دا میسج مال راکړي. اصل کې په بیک سایډ فزیکلی 4 لوکیشن په ډیفرنٹ نیم سره دا ریزرو شول. خو چې کله ریزرو شول اوس په دغه کې زه مختلف قسم کیلکولیشن هم کړی شم، ما پکې نه دی کړي ځکه زه صرف ډیمونسټریشن د کنسټرکټر او د ډسټرکټر ورکم. کله هم چې زه دا میموري بیرته څه شی کم؟ ډي لوکیټ کم. ډي لوکیشن مطلب چې زه دا میموري نه واش آوټ کم نو په واش آوټ کېدو کې اتومیټیکلی ډسټرکټر کال شي. پهله به چې دا واش آوټ شو، بیا به سي چې دا واش آوټ شو، بیا به چې دا واش آوټ شو، ځکه چې 4 آبجکټ دي نو 4 وړه به واش آوټ کیږي. اوس دا چې موږ څه ویل تیوریټیکلی ګورو چې دا څه کیږي که نه کیږي. فار ایگزامپل دلته زه راغلم د 2 ځله ما کمپایل کړلو، کمپایلیشن کې څه ایرر ور نه کړو، اټ مین چې سټرکچر سینټیکس موږ سم لیکلی دی. د 2 ځله ما رن کړو، څه شی یې وکړلو؟ آبجکټ کریټډ، آبجکټ کریټډ، آبجکټ کریټډ. اټ مین چې 4 پرې ما لیکلی نو 4 پرې آبجکټ کریټ شولو. اوس چې زه کله دا ټرمینیټ کم نو په ټرمینیشن کې به میموري ریلیز کیږي، دا به ختمیږي. د 2 ځله ما چې رن کړلو نو څومره آبجکټ وو؟ 4 آبجکټ وو، 4 وړه نه میموري ریلیز کړله. یو پرې کال شولو په پیله آبجکټ سره، دویم پرې کال شو په دویم آبجکټ سره، دریم پرې کال شو په دریم آبجکټ سره، ځکه چې د هر یو ممبر موږ سره دواړه فنکشن دي، کنسټرکټر هم دی او ډسټرکټر هم دی. کنسټرکټر یې موږ سره په کریشن ټایم کې چې کله آبجکټ کریټ کیږي په ټایم کې کال کیږي، او ډسټرکټر چې کله ډسټروی کیږي میموري نه واش آوټ کیږي. نور به ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې وګورو. دا پکای لګوله غوا